مرتني تبي سرال على كل شيء تازم ما فعلت تجواري أشوال دا وما تخبل إسرع ولقا وما ما تسرد داسي بيزتك كتول عمر بياض ساتي داد اسے چلو کنے داد بدریش کنے بیزتا کو ہزار رہ دے پفلہ کارو کنے واو رہ مستہ جی کو بدرے بدماش دے نظم دا خان نعمت اللہ خان زمین زم اغا دا غنا لے بدماش دے کو بدرے کو دا بدماشانو بدماش دے کنا او بیا دا غا ساتلی سری اغا جو مجود چدی کنا توبا توبا خدا وال ڈس کئی او بیا خبرہ کئی اگوی ناکو میدے خدای دشمنم پا مالو ساتی سوچ کے پرے ہوتے یہ جی دادا بدری بدمار سڑے بیزے تکڑے دے دا گسا سترگا میں آپی خدا دے خیر کئی ایسے بارے ہاں دادا بدری سڑے تاں سے بیز تکڑو لڑا خوامی غواری چی بینی دو اسکم خونا دادا بدری وصل نشم ماتا والے یک دستی باتا پا مرے کے پٹا چاو او پا راکو راکو با دی بدری ترسو دادا بدری خواہ خدا چس در سر کئی واجو در پڑائی بڑھے وارتا واجو اچاو اچاو واجو چی بٹے خودے نو مولے خواہ سمی کنا دا واخلا دا موگے بسو غمی مخشا چاچی دا بدری پالاکہ کی جواری اچھو لیتا آہ او بدری تے دیسی ورکولنا انکار سوک چی دا بدری دے سڑی بیزتی ہو مکڑا آہ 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 دیر زڑور رہتا کارش یار دیر زڑور ولی استاد سے خیالو چی زمان دا دے علاقے بدماش تاسخر خان نعمت اللہ خان دے نا مور لاغ زیر دے آورے چی تا بدری پچھوڑ کی زان تا بدماش ہوئی زبادماش ہم تا بدماش ہی دا میدان با زگت ما دا میدان با زگت ما بادریا دل بریا ورکی سزا بدریا ای خلقو تاوائی چا دزو لکی لان دی زمان اسخر بروک دی که زمان با جوڑی دوال اسخر بانده دی دزو کو نو لکا پا ما چی دی دزو کو او سی پا ما دی دزو کو نو پزان دی دزو کو زویم با آفی که خدای بطا ماف کی تا تا پتا نیشتا چی دا بدری پا کتاب کی ارو مافی نیشتا و چی تاویل بیار ماف کما بیک خانٹو کی تباہ سزا ضرور ملاوی گی ولی
چې د پترې چیړلې دي او پترې چیړل ځان ته مچۍ پارول دي. مچۍ بدریا پوشم بدریا پاسا پاسا کوسکا پټو کو نه کوسکا کوسکا ته دا پټو نه ته جواری دا پدری سو اتی پزے کی کے ہاں زما دا پیسو بس کی گی لگیم ندی پورا لس لک دی تے چا کم کہنا تے دربے تو دربکو دربکو سے تے وئی بولے زما مال سے تا ملو مال سبا پوری زما پیسے رو سوا گلی خب نوی ادام اورا کستا دا خیال وی چه زده پدری پزه که جواری کم او دا آقا پاو جوا تا زما پامل خیر جوا چه دا خیال دا زل رو باسا دا آقا سو آده سیر ده نوزو بورا دلی جده تو او پر توک بغالا داچا داچا چاویستو دا خان نعمت اللہ خان دا زمنا پر تو چاویستا زمان دا عزت جنازا دا بدری جی شرموکا داوستا شرموکا پتا با هم پلا ڈزی کریوی زان بازی پی بشتے وی خو پر توک دینا بشتے او انکار بکاولو تو نور خراب پاولو با شرمی دلیا دا داس بیزتینا مرخو مونگا پا شرمولو شرمولو پلارا پا شرمولو شرمولو دا جی دیکھ آم شرم خو مونگا پا شرمولو شرمولو یو معمولی بدماش برلا پر تو پوگا باندے واچولو باتشو آقا بدرے بدماش نن بیا خنروی اور یا با زنی ما او ترے گا زمانیا نن بتا غسر دا حساب کتاب جب پخپلا کو بخیر خان نعمت اللہ خان بخیر الکا اور ادری بھی دی چنن تد بدری سر حساب کتاب کھول راغلے اے جو خود توی ما چه پرید دا حساب کتاب نقصانی باشی پکی او بیاز نگوار ما چه دا خپل زوم پشانتی تو دا دیزه نا دیزه تلار شی پدویا ای زناورو میلماو کوربا پی جنه او کنا روستو جای گونا بدریا خبر یہ دیرے خسر یو زتا دیر خفے جنم او تو ما دیر خفے جنے آو زم تا دیر خفے جنم خان نعمت اللہ خانا چپا خپل خلا باندے زان تا بہادر او بدماش ہوئی او کارونا کارونا دا خزو کئی او تم نا کورنے نے کھنا
چاچ په دشمنی کې د بادری او د دلبری بے گناہ بڑا پلار پا گولو بانے خلبیل خلبیل کو امری کو خطا تتا پترا چھ پختون پا دشمنی کے پا بڑا و پا خدبانے گزار کول اخ پلا پختو ہی چھرے نگری پختو ما کھڑی دا رحمت اللہ خانا لکا سنگ چی رجول پلار پا بدل کے ما ستا پا اوجا کے ہم ستا گودا مو اجل کوئی اور خبر ہمیں یاد ساتھ نعمت اللہ خانہ کہ چرے شاہ زمان دا پانسے دا تختے نہ بچ ہو زمان میں بنا بچی گی ہی چرے بنا بچی گی آغا خلق زمان دا او خینا پرتو کو کھو زبد آغا خلق ہو دا خوزنا پرتو کو نو باسم اخوی تجوردہ پتنشت دے جا زمانم شاہ زمان خان دے آغا شاہ زمان خان چاچ دا آغا زوز مازوز پلار لکه دا مست پا گوتو کمبروڑه لیو وجلیو کلا با تو مشر خان دا جوز مازوز دا بدری دا مرگ بندو باز کوئی علا چه کلا دا پلا برا لیو بازی بس لک صبر کوا مستا جی او دا دوا کوا چه زر تا زر دا جیل نرا بارسم خوڑلے دے گزار رغی گمنا دباقی جوندون پخون پوہے گمنا کتو لمر می دیدن دیار نصیب شی پا کتو بندی می زر مڑی گی نا نازو جی اے نازو زہ حیران پا دیما چی تر دے دم توبنا بڑاو تولی نکے او بکم ضرور بوکم خود چکل لتا دا بدماشی نا بغاوتو کی دا بدماشی نا بغاوت نیشو مکولے زکا چی بدماشی زما دا جون ڈال دے که بدماشی پرے دما دا جون بے لما ہم دغا سے دمتوب زما مجبوری دا بدارا چی زر دمتوب نکم نو سنگا ببلیگی زما دا کور نگرے دا سمو اے نازو دا روزے وزیلہ کو آغا پاک ذات دے او بیازو کو زو خوستا زین کرے اسی ما چی چر تا بیدان سر بوزے در سر راوانی ما دشتیا؟ ستا دا کاسی رو سترگو قسم زلفو پچے روکے روکے دو تا مزڑ کی سمندر کی ستاگ سترگو دبی دو تا مزڑ کی گی خدا زبو سلارشم اسنے چرتا آرور میرا شی لگا ہو کینہ کرے مڑے بیاد رالے بنگلی مات کو کیو بنگلے دی ماشی نو لگا تندے چرے ماشی ایم زیرے سایڑو خبر نکو مرشا خبر آرہ دو پیلور پم مور دے
تا خو د ځان نه وږمه جوړه کړې. ای ما دا دونه سره زر په ځان باندې مه تپه، سبا به درته چې امنیت خراب شوی نو بیا به اوچته کړې. ستا خو به کوژده نشي ظالمې، زه به کونډ پاتې شم. ای لا دې نه کوي لیکتیا، ستا او زما واده به څنګه کېږي؟ ستا چې زما پلار سره دښمني ده. یو او زما دښمني ستا پلار سره ده، زما مینه تا سره ده. زه به تا یو ورځ ځان ته ضرور وډو، بیا د واده په شپه باندې په پالنګ کې به در باندې داسې حمله کوم څنګه ازمرې چې په بیزه کوي. بیا الهوري تخته نه د زه درته دله ده اوس کارم او که ته د سړي بچی نه چې زما د لور نه نقلارېږې. ها دله ده اوس مسته جدا ته څه وې؟ ته خو د خان لیاقت خان جوړېدو والا سخرې. لیاقتیه دا یوه خبره مې اوره چې خپله لور به یو سپي له ورکړم په تاله به یې در نه کړم. او تم په دواړو غوږونو واوره مستاجي، چې ستا یوه لور نه ما خپله حق ولاړه ښځه جوړه نه کړه، نو زما دا برید به زما په مخ نه ستا په دوې دوې بیر غضب ولاړي. ښه هلکه کتیا، ولې کتیا لکتیا دا مخ ته رانه ولې واړو یار؟ ته خو زما د وړوکوالي یارې که نه؟ یاران یو نه یارانو، کله چې ته د سړي زوی یې که نه او شریف وي نو ته زما یار وي، او اوس چې ته دله شوې نو مړه تا سره خو په ودرېدو باندې ما له شرم راځي. وایم چې دا زار ولم، دا خلک به څه وایي مړه چې لیکتۍ لاړو د شمشیري سره دله شو؟ ولې کتیا ته څه پوهېږې؟ کمې مزې چې په دلتوب کې دي هغه په شرافت کې چرته دي. دا موبایل وګوره، دا ګاډي وګوره، زما بنګلې ووینه. مړه لعنت وي په داسې عزت او په داسې دولت چې په دلګیرۍ اچلېږي، زه پکې نه یم. د خان نعمت الله خان زامنو ته وایي چې جواری بند کړې، وایي چې د نوخار نه ایس پي اسف خان را بدل شوی ډېر غټ بدماش دی، موږ نه بل غټ بدماش څوک کېدی شي. ای شو د برج به یا بنګ سکلي او یا مازغه خراب شوي دي، تکه خو موږ ته ګډې وړې وایي. ما نه بنګ سکلي دي او نه مې مازغه خراب شوي دي. کم ایس پی اسف خان چې د نوخار نه دلته کې را بدل شوی دی که نه، هغه پولیس والا کم او بدماش زیات دی. موږ د خپل ځان نه غټ بدماشان اډو منو نه. ای لکه پراخو راخو دی د دې ځای نه بهر وباسئ، ای باسئ بار کئ. ایس پی اسف خان پولیس والا ته ګوره او بدماشی ته ګوره. او خان را بدل شوی دی، هغه ډیر سخت سړی دی. په قائد اعظم بابا کې ډیر زور دی شوکتا، د دې شوړه چې د چا په جیب کې واچه نو اکدم ګرم شي. او بیا تا ته خو پته ده چې داسې افسران په لاس کې اخیستل زما د ګس لاس کار دی. زما د راتلو اطلاع درته وه. ولې نجی، موږ هم ستاسو انتظار کوو. دا شراب او جینه دا ستاسو میلمستیا ده که نه جی؟ نو تا ته پته وه چې دا دواړه زما کمزوری یعنی شراب او جینه. دا د هر پولیس افسر کمزوری ده. ته اوسا ته یې پیرتا وردي د قانونه چولی ده او کارونه یې تلګانو کې دې نوخله چې دا وردي وباسي او تلتوب شورو کې رخه مې غواړي چې د کلاشنکوف دا ګولۍ دنه پورې را پورې وباسم
افسوس چې قانون په لاس کې نشته. لاړ شه ګیریوالا، دا تور سړی کور ته ورسو. سر السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. دا ولې وې سر؟ د نعمت الله خان ځای ته تللی وم، او هغې ته مې د جواري مه کوئ، خو د هغه زامنو زما ډېره بې عزتي وکړه. اورېدلی مې دي هغه اصف خان نوخاری نه دی، ډېر بدماش ګوټه غوندې دی. بدماشي نو خپل ځان ته بئ، والله کې مې ته سترګ هم سوځي یا مونږ په خاندانی بدماشان یو. د پلار راج دی که غیر راج دی جواری ما چھوڑی؟ اگر تانیدار مولی بیزا تکنی دا تانیدار ہے تاسو بدماشان یای، بدماشان یای تاسو. سو بدماش امزا ما لگر بدماش پا دی علاقہ کی سوک نیچتا واسه و تو با فوکیت کرنے دی بدماشانو نبا دا بدماشای میدان زگتم زگتم. یقین زه چې ته وینې یقین به وکړم. یو منټ خو سو یو سکن کې در رسیدم. هاي ډیډ، مای سویټ ډیډ، هاو آر یو؟ آی ام فاین اینڈ هاو آر یو؟ آی ام فاین ابسولوټلی. دا چې چرته په منډه روانې؟ یو مرګل مینو خان اوس را رسیده کنه، لکه هغې پسې ورځم. ډیډ ورشم؟ آو ورشا. ثانک یو ډیډ. ہلو ایس ایس پی ہمارے سپیکنگ نعمت اللہ خان خبریں کو. او نعمت اللہ خان سنگے سنگے بے وقت موبائل کو زما خیال لے جوڑے بیا دے خر پخاٹا کن خطے دے آو کنے یا ساسو آگا نیو ایس پی آصف خان نو خارے بل طرح بدل شوے دے زما دا جوارے اڈیم بندکا اور زما زامنے دیر پا بیزت ہے زان سرے بوتل. آو ما تا پتا دا ته فکر مه کوه، زامن به دې هم په زما ته راخلاص شي او جواری به دې هم کولاو شي، خو لږ انتظار به کوې. هغه نوخاری ډېر سخت افسر.
اشکای دی پزر داسی گزار را کرو چی دا روح خلق خبری گی زم مره لاری ترات لوب دی چارو کم پبنو باندی کل با حاغ خوری کرم چی تپی قدمو نک دی اسی پسو خدا حیرانیم چستا دا نوخار ندوم رزر پی خورتا ٹرانسفر سنگوشو دا ما ٹرانسفر شوه نده ما پا سفارس سخبر زان را بدل کرد تا پوس کولشی چی ولی صرف ستا دیدن دا پارا ها نو دا خبر دا او که دا خبر از اخبر تیلی توکم نو بیا ودر ظالم بچه دا سو نکی یو خواغ زبا سینی رفسر ده او بل جوڑی دو آل اسخر او که زما پلار ستار اسخر جوڑی دو نا انکارو کو او تیز مونگ پری کسم بن کی نو بیا بسه کی نو بیا بزو دا سندر اوام تا دا محفل نا بی نوار آلم سپسل گو او پا جڑا کل کل سوچ کم شاہین چی زما استا تڑن با سنگ کی یو خستا رتلانی مطلع خان سر زمون زرد دشمن دا او بیا تا تا دیو خان لوری او زدیو غریب چی مینم ریختونی نو تا دنیا یو طاقت ممنشی جدا بولی شیناز تا دی مطلب دادی چی زما استا تڑن با ضرور کی ولی ستا وسم دا شکتی چی زما استا تڑن با نکی گی وز زما یقینو شو چی دنیا یو طاقت هم ما تا دیو بلنا نیش جدا کولی خانو بیران لاسون چا پیر کا او زانتا می دوم را نزدی کا چی زما استا ترمین دا حوان تیره نشی کلگا بوٹی لخیال کهو بره اگه نوخاره اسپی را بدل شوه ده او ریدلی می دی چی آقا اول سپیره تم به روز تو خبره کهی لکه شیخ دا دیرای چا دا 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 بدری بدماش کم بدری بدماش آقا سواتی آو دیل آکی بدماش بدری نزیم زا بوزی دی سواتی نبا دا بدماشی دا میدان زکت هم مفتشا بکزی ماشان پا تکلو دو شویا دا کانون سپیا دا دا بدری دا مرگا وردیو چی دا کسان دی تانی در وستل یا دا آغا بدری کسان دا چاپ و جرک جتان غط غط افساران لکا دوگی سپی لکی خوزی چی بدری با کل آدو کرا غرزی دا بدری دا روب و دا دب دبینا سوک نا خبر دی ستا پا دیرا چاپا ما نا ایس پیا سفخان پا خبل والی دا آغا نیولیو او ما را وستل او تاسو ته خو پته ده چې ایس پی اس افغان ډېر تریخ مرچکی دی تریخ تریخ مرچکی وای انسپکټر وا تریخ مرچکی او
بدرے چتر سو پوری د تریخ مل چکی نے چھکو نہ وئی نو قسم پک دے دو دے ناز بھی گی او تا دی نو خاری نو خوب اسا دا سی چھکو ہما دا سی چھکو ہما چی ددن با وار او پار دوار غطاوی دوار اے دا بدری دا کسان پریگی دا پریگی دا کسان چیزی او کدی دل تک پاوکرا نو بیا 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 کو بدری بدری پاتی نکا دا ریس پی سابو کم دے اے دست زما او کم چلی گی زما زیما زیما دا دیالا کے بدماش کاغو زما پسے کی زما جواری بند کرا نو نن نن بزر دے قانون پر کھول کے پڑا چوما نو نن با دا بدماش ہے دا میدان زگر تما دا میدان بزگر تما کھول کے رکتاک دا زما ستاو سر دا ملاقات نصیبو چو زما ٹرانسفر دن تو شو خوزہ حرانی ماسٹر سے چی دا دیرو بدماشانو بچی ستاسو دلاس انسانان جوڑ شیوی دی نا پوئیگم چی تاسو خپل اولاد سنگ بدماش جوڑ شو اصفا بچے کم پلار دا غواری چی دا غا اولاد دا بدعمل شی خدا سب زما پا نصیب کیو زخو پہ اشتزی کم پل زان بے اولاد گرنما تی پوئی کا بچے کچر تا پس ما لار راشی نو خواغ دا پلار منی نا زما منی و نا دا خور منی معافی غوارم الو باسو ہے ہاں بزدر آدم آو خیر خودے بچے معافی غوارم مستر سے بے ضروری کار میں پیخ شو خودے پامان خودے پامان مولی دا خودے پامان دا خودے پامان بچے شانو اے شانو تا خوڑو دا میل من استر گی نویستی سسو کم شیناس آقا میل مو دا سی چی سا ماز ری سان سر یوڑو وائی پیشو بدری زنداباد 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 اکبر حکومت دا نوکران دا بدری نوکری خدا گوری نا چی طول و پولیسو تا دا یوی میشت تنخا پا یو ساتی ورکرا او ورسرا سوات ترا زکا خوزدیم کنا چی بدری زندہ آباد بدری زندہ آباد بدری زندہ آباد زد بدری زڑے دہاغ بدری چاچ استاد نیک دا زمنا پر تو گستے ہو یا کتیا ما پا بدری باندے میں روا ما تا تا سو زلی ویلی دی چی زبخ پلا لور تا تا ہیچ چڑے در نکم ستا املاس خلاس استاد بدری املاس خلاس بدری پسی بد مایا بدری پسی بد مایا یا بردی بربن کی او یا بدل کرا بربن گرنی لوزی ارے بدریا تا پسانا کی پڑا چولیو آو اس پی شیب ولی خغدی دا پارا چی بدرے ہمیشہ دا چپیری جواب پا سک بانی ورکی پا سک گو تا زما پا اجرکی زما جواری بند نکری وا نن ماستا دا قانون پا کور کے تا تو گوڑا ولو پتا پتا تا سمرا گا جرم گڑے ای صاحب کتابی ستا ہوندی بابوگان پوئی گی زخو سادہ سرے ما علیف تا اللہ وی ما اللہ جرم کول راضی خو پا حساب کتاب نہ پوئے گا پا حساب کتاب خو بدا سے پوئے کم تو نمر بدا جرم نہ تو بگار سے مخشی شتانے تا اس پی سیب دس پوڈری یا چنالی خونے ما
چې دومره په اسانه ونبوځي. ډز مه کوه سواتیا. چیر مه کوه نوخاریا. مخکې شه تاڼې ته. او که زه تاڼې ته د تلو نه انکار وکړم نو بیا بیا به د پراخ کور اخو تاڼې ته بوځم. مخکې شه نوخاریا. ودرېږه. داجی غلی شه داجی بچیا. شرمېدلې خپلو پردې نه پېژنې. دا تا ته پته ده دا څوک دی؟ څوک دی دا؟ دا زما هغه شاګرد دی چې ستا مور ته خپله مور وایي او ما خپل پلار غنده کړي. دا د پولیس هغه غټ افسر دی چې دی غواړي نو ټول عمر به په جیل کې پروت یې. خداجي غلی شه. ما له خو شرم راځي چې ته زما زوی او زه ستا پلار یم. زه ورک شه ورک شه ځی. اصفه بچی زه درنه معافي غواړم. ماستر صاحب هېڅ خبره نه ده. دا ټول ستاسو لیاز دی. یعنې داسې بدمعاشان خو زه په اشارو باندې سموم. مورې دا ټیک ده چې زما پلار زما پلار دی. خو د دې مطلب دا نه دی چې ما دې پټک بازار کې د خلکو په مخ کې دې ما ته کنل وینا وکړي. زما په مخ دې چپېړې راکړي او د خلکو په مخ کې دې ما ذلیل کړي. پوه که مورې پوه که ګنې زه به یا ځان مړ کړم او یا به نو څه به وکړې ته؟ د کنسلو جواب به راته په کنسلو وکړې. د څپېړو جواب به راته په څپېړو راکړې. وکړې راته کنسلې هم به په څپېړو هم ستا غلطه بدمه له اولاد ته هم دغه تمه کېدی شي. اوهو غلې شه سړیه یو خو تا وختې د پورې نښتې. ان خلی به ورپلې نه نو خو زه نور شرمولم. دا یو بدماش دی او زه یو شریف انسان یم. دا یو ناسور دی موږ دپاره ناسور دی غه موږ دپاره. بس که پلاره بس که چې په دې کور کې زه ستاسو دپاره ناسور یم نو د نن نه پس به زه په دې کور کې یوه شپه هم ورکړم. زه ورک شه. ما ته ستا هېڅ ضرورت نشته. زه ورک شه. زه دلته نه چې بیا راغلی شي دلته. اخه زه دا هېڅ نه شي کولی. ډېر ښه پېژنم. سات ګړۍ لبا د شرابو په نشه کې ډوب یو ډمې په کور کې به هغې په خپو کې الټه پروت وي. سرنا نپته بوکی خیم
لقد قل قلت يا اخوك خيم لقد قل قلت يا اخوك خيم خندا په نصیب نشته سنم چې می خندا په نصیب نشته سنم چې می خندا په نصیب نشته سنم چې می خندا په نصیب نشته سنم او د دوخ کو په شپو کې خیم لکه د ګل غونتی از خو کې خیم لکه د ګل غونتی از خو کې خیم چمه ژوندون را پور ټوکی کوي لکه پتنګ سره لم پوکی خیم لکه د ګل غونتی پوکی خیم دوه همیشه داس نشو کې خیم لکه د ګل غونتی پوکی خیم لکه د ګل غونتی پوکی خیم خوزی دلیا کتی کند موریا ما والا چه ما لیا کتی لیا خوخپلا لور بلکل نیار کولا خوچه کلا نمیتا ولی دیکنه نو والا چه انکار نشون کولی آوری نو بیازو دلیا کتی جن کلا را آولا ما چه کلا دی وخی را آولا دیکی را خوما خبرادا خواسی ما بی چه زما دستا لانجی بسکی گی لانجی خو بس تیار آده خوچی ده دی جنی او الک سبندو بستو کو نبیا بخپلو که لفت جب کو کنا موتی ازنه اسی ما تا نیا ویلیو چه پکون خدا بانده بیا توی کنا رو آغا دیرا شو کنا مو پکا آمی خوشی کنا تو خودیر خرختی اغا لا شمولا را ولی نبیا بخپلو که لانده بانده کون خا زن که مولا را برو و تا لیا کتی زرزر تیار که مردار بینا تا قچر الاخ وی دا بی خیلی خودی کنو خودی دیو رک مردار خمان اس میو من للی کتی آ ایلا دی ننخ پل خزر جوڑ کلم آ و ظالمی اس خمی لخ پل چنغل جوڑ کی خزا با میاله جوریگی چه دو واده پشپادی پا پالنکی لکه دو فوتبال گوندی علوما رالوما و اخیره که بیا پتا ماندی در پیشتاب اوی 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 آقا دیر آقا شانو تو دلتا ستا انتظار میکولو زما پا انتظار که زپوی نشو آقا دیده پارا چیز ستا سره مینه کم ما سره مینه زما ستا مینه نیشی که ده نا خیال دی زرنه او باسا بوز ایجی نه بوزا شانو زما دا یکین نو چی ده بتا تا انکارو کی انکار خواه کرده ده ما خو نده کرده سب دیخ پلوم او ضرور بیخ پلوم اسلام علیکم
او کچھ ما وینې نو پتندې دې دولس بجاو شي دا ولې چې دولس نه بجاوم نو څوکم دولس بجو نه زستا انتظار کوم دا صدرات وختي اوهو یو خو مې د خوځو دانې لګي دنیا کې نورې لانجې لګې دي سرکاري نوکرم کړې یو سړي پسې منډې کله بل سړي پسې منډې زه په خپله تنګ راغلی یم خو تاسې بانې مه جوړوه ما ته خو ښکار چې ته ما سره وینې نه بس هسې ډرامې کوې یو نو زه ډرامه کوم یو خو مې د ښځو دا شکونه نه لګي زه صرف تا سره مینه کوم نو بیا وخوره زما د سر قسم قسم دی شمناشت مست جی ظالم شیر یار دا جنے میں ڈیر خوخشوا واللہ چی پزڑی ہو ویشتم خان دیکھ زمان لور ہو لارا دا سڑے زین زی خو گوری کنا مرستا لور زی ڈیر خپے جنم اگا خو زمونگ دا خور پزے دا دا نرے جنے نا دا تک سپینا خوشنی اس ترگی آو دا می ډیر خوښه ما وی چې که خوخه دی وی خان نو خان خیله به تیره جوړه کو کنه ولې نه والله کو دا کار دی وکو نو په بیه به مې واخلې نو پوه شو چې دا کار دی وشو د هوش خبرې کوه مست جی زه خپله لور هغه سړي لته ورکم ته چا رور چې زما خاون قتل کړی دی او بیا د اتوار په ورځ زما د لور واده ګلابي سره کېدو والا دی او نه مړې گلابے سے تو خوار پڑک بچے دے مخام لے در اٹھے درک نہ لگی لور دے خانان والا ورکا چی ٹول عمر پسرو پس پنوں کے لو بھی کئی پوشوی مسا جی جی دامون دے در خان نیامت اللہ خان دے دلگان کارو چی خپل ورکڑی خورو دشمن لارکو دیا آغا دشمنان والا دا چا چی مونگ پوینو سکو بانے نمالی گو بس مسا جی چی بلا خبری دا خلی رو نباسی من انو دا پرتک بدر نباسا ما او دامجت گونت بری بربر ولی گی ما اوزا زما پا خبر خودتا اوزا اوزا ناسل مست جی آقی دا سو ٹکو خلکو دا خان نعمت اللہ خان دا زوی دا رشتینا انکارو کو دا انکار خبر کوئی خان پا خدای یقین کوا پا ما گناگار مکوا چاغوی خو تاسو پسې دارنګ بدرد وی په خدای یقین کوه چې دا تاسو خور مورې وکړه باقی خبرې خو ما نشو اورېدې غوګونو کې مې ګوتې ورکړې نو څه چل به مې کوله ها خیر شه مستګې خیر شه دا ته شرم په کار دی شرم هغه زمنګ مور او خور کنزل او تاو ته غلې ولاړې یو ډف بر ته ستلوې ډف ډېره خان ته مې چې په خبره کې دا هغه بدري هغه جوج مجوج نه دي اول ډس ته بیا خبره کوي ما ځان په پاچا کولو سر نه اوس په هغه سوز او ماسوس زه پاچا کوم زه پاچا کوم اوس په دغه خور زه خپله ښځه جوړوم اوس په دغه کور ته یو جن نه دو جن جزي دو جن جا ای دا غوی مدین لون دا لرین اشاره که او چه خواله دراشو بیا نخری که ته په دین ایمان دی پوه نه شو یا را ته خاوکا او یا نه نه به درته خاوکم او نه به درته نه ښه خو به ستا هغه پلار هم کوي ستاد مینه په انداز
ترسو در پسے گرزم ستا دخلے نوالے نوزی آواز بدی پروت زپ سجدہ وے کہ گناہ نوے داستا پا عبادت کی سن را زیم یا رستا دا دیدن تگی چو دی مخ تکرم نظر او بو بشم زو سلار شم گورا ترا جی خو پخپل مل دے خو زی بطر زما پا مل دے آو خو نن زن شم باتے کے دے نن زما تل دے ضروری ولی چی دا بادری او دا دلبری دا خور واده ده کولشم زمان خان چې سیره په غاړه چېرته روانې نور چېرته ستاسو کور ته ولې تا ته پته نشته نن به ستا د خو ډولۍ د ګلابي کور ته نه زما کور ته راځي زما او کله چې دله ته وسېدم طلاقه زما په مور ستا د مور غوندې لس لس کسان غوندې ختلي چې د خور کور ته به یې د یو جنګ په ځای پک به جنګ ځي
فتوى بدر يا ريح الدوسة تو خو ډېر د شو د پړک بچی ته چې دوی ګرفتاره کړې نو د دوی د خور ډولۍ له به اوږه ستا هغه پلار ورکوي مخکې به مونږ د دوی د خور ډولۍ کور ته رسوو بیا به حساب کوو شیخه هغه ډولکي والا څه شو زما خیال دی هغه هم سر خوړلی دی نو بیا واچوئ دا ډولکې د قانون په دې غاړه کې شیخه واچو درا ڈلکے پری غاڑا کی سر واچو گنی دی مزغو کے دل روشندان جوڑو شاب ور کٹن پر غگولو کے شرم نشتا پاچولو کے شرم لے الکلے خطیا دا گڑا مڑا بسوک گئی تی دن کے سخر میں خاندانی ڈب دے دا سو دور بل بپا کی اخوا دائی چی تالا با موسارت شاہی رکی زمستا جی داو شاپا کی بدری د خلکو لپاره بدری دی ما د پاره نه کما د خپلو زامنو بدل یو په دو اناستو نو زه به د خپل پلار نه نه د یو سپینه پیدا یم بچې ته یوازې رالې هغه خواښې دې ځان سره رانوېسته های های زه ما د خاون تپوس نه کې او د خواښې تپوس مې کې بچې
ستا د خواغې ته پو زګه کوم چې زه د هغه نه ستا مور جوړول غواړم که نه. هغه د راله اوس اوس مې ستا سه ذکر کولو ښه ده چې راغې زما جوړېدو والا ناوې. ستا عقل په پوندو کې دی او که ستا عقل په دې سوره کې دی چې تا ته تر اوسه دا پته ونه لګېدا چې زه ښځه یم او که زه سړی یم. زه د لیکه سي مور نه زه لیکه ته هم پخپل یم. او که یقین نه راځي نو را سرغاړه شه چې در سره وجنګېږم نو پته به درته ولګي چې د لیکه ته مور سره سو او لیکه ته سره سي دي. دا ټوله ډرامه ما دې دپاره وکړه چې زه ستا د لور نه خپله ښځه جوړه کړم او تا له په صفر کې ضرب درکړم. نو بیا ته مه وړیا کتیا که ما چېرې تاره د خپله درکړې لور تا نه خلاصه نه کړه نو زه به ستا د شینه پیدام. او ته مه ورځ خره که ما ته همېشه همېشه دپاره ختم نه کړې نو زه به د مور د نه د پیشوګې نه پوهېدی. آج کی تازه خبر نننۍ تازه خبر د دې ښار مشهور بدماش بدري دپاره د شوټه ډرو شو بدري بدماش دپاره د شوټه ډرو شو د بدري بدماش دپاره د شوټه ډرو شو د دې ښار مشهور بدماش بدري دپاره د شوټه ډرو شو ولا لکه بدری بدماش دپاره د شوټه ډرو شو. خدای دپاره سما د زه څه بندوبست وکړه که په هغه سوی شو نو زه به په جنده نه مړه شم. نشم بولې قانون د هغه د شوټه ډر ورکړی دی او دا زه چې څه منډه تنډه وم د ماسټر صاحب په وجه او ستاسو په وجه په یو طریقه هغه د مرګ نه بچ کېدی شي چې خپل ځان د قانون په حواله کړي. ماسټر صاحب تاسو ورته وایي کېدی شي ستاسو ومني. اصفه بچې که هغه زما منلې نو هغه به دومره غټ مجرم نه جوړېدو. خدا مور زه اوس ورځم زه به خپل پوره پوره کوشش کوم باقي چې څه خدای ته منظور ده نو به کېږي. خدای په امان. خامخا دې ښه تا خو ډېر بدي شو بدره چې ستا د شوټه ډر شو. څه خو ویم ځان پولیس ته په حواله کا کم از کم د مرګ نه خو به بچ شي. زه یم پښتون بدره پښتو زه پرېښودلی نشم او قانون ته سر په کرخه چیرې ایښودلی نشم. ته دومره سوچ وکړه خدای مکړه که په تا سوچ شو زما به څه کېږي. او بیا ایس پی ایس افغان خو ته ډېر ښه پېژنې چې هغه هم ستا په شان د لاټ منلو والا نه دی. غم مه کوه نازو چې مرګ مې دله جدا نه کړي نو هغه لوخارې ستا نه دا سواتی چیرې نه شي جدا کولی. راغې جناب. دا بیا زما لارو نیولا ته ما منه کړي نه. زه ستا نه چېرته منې کېدی شم. اخر څه غواړې؟
جولانیم او پختون چې کم کور ته زیل تمینه محبت نشي کوله په کولاو خو غونو واره چې تاسو زما ولی خو ولی خو کېدې شي مینه او محبت نه ها دا هغه جنه ده چې په وجه چې زما ټول قتل شي ویني او جی دا هغه جنه ده او دا هغه خوند دي رو خدا جوڑا نشے واللہ کے رانا پل سرو پشے نن بتا زما خدا جوڑے گی زما خدا ریزا امتا سے بچی گی سبر کن ایتا دادا خزنا اورو خوردا چا خلقو نا پر ڈک بازار کے پر دکنا باسی او نن نن بزد دینا د پردوک سره سره کمی سمو باسم چې حسابونه ډبل شي دلبریا زما دې قسم ستاسو په دوستۍ باندې وي چې زه به حضرت په داسې مرګ باندې وژنم په داسې مرګ وژنم چې دی به د ښخولو قابل هم پاتې نه شي بدریته جوج ما جوج نه خو مې تاسې بدل واغستو تاسې بدل واغستو چې دا ټټر مې په یخ کړو اوس چې هغه جوج ما جوج ته پته ولګېږي غم نه به هارد شروع شي نیکه خو بدري ته پته ولګېده او تا پسې دلته راغې نو بیا غلی شه شودا اوس ته بدري ته دا زمري زړه هم ورکې نو بیا مونږ پسې نشي راتلې مطلب چې کله د بیبی وار او کله د بابا وار او کله چې د بابا وار راغو نو دا به دی به دا زه دا ته وخېږم
تا دادا گل دا مرد سا خو بدری دما ملا ماتا کا شا دمانا ملا ماتا کا غم مکا پلارا غم مکا سنگا چی بدری ستا ملا ماتا کرده دا ام دا غشان با زد بدری ملا ماتو ما دا بدری چیز ما مرک تا کم چونی تا لاسا دی
وانجومي دددا قسمت مسوره کی سدی او ددم مرق دچاگ لاسدی ددل دوس دلاسدی وای خدا دادی سوئے نجومی خزی معاف کوما دو زبان قسم نے پورا کی گی او کول میں نو مالا دل دوس دوڑی گی زس خرا معافی لک لک کردہ دیش کوا دا مالا مخل رانشی تاسو شین تاسو رے چیتی بادریا زما پلار زما رشتا کل سر خان لور کا او دے دوار پورس باندے دی بیا اور شین کی دے دوار پورس باندے ستا پلاس تالاس زما پلاس کرانا کو رنگا بدا خپل پریت داغا با میتیازو خیم داغا میتیازو سما خیال جو سے آگو مادریا تو آگلی بولے بنا رہا تم شاہین ستاسا خیال لے چیز ما پر جن بانے با زمان مینہ پل تو آدھا کی گی آخری چرنش کے دے سجیدو درزا مدرگا پریدہ زمان دلولاد گلی لارے خبردار نعمت اللہ خانہ دای آواز استالور نا زماروندار او د بادری جوړې دوه لا خطر دا ما دیر بي سرا لک درې ګاډي پر هم ورسوا اپا نشي مکه تا لیلی بارکتا جنرل شیر دخلی لپارا زستا سم بینات کوما ما صرف یو ایک گھنٹے دا پارا پریدے صرف یو ایک گھنٹے دا پارا جزا دا آغا پا دیشوز مازوز دوارا دا ست طرف آن حال کما چاچی زما خور زما عزت دا تختو لے جلر سے تو مجبور ہم شاید امان خان کتا نشم پری خوے اللہ کا پریدے بارکتا ما پریدے جلر سے ما پریدے جلر سے ما پریدے جلر سے مال پمینا غڑ راکا ہو چھمی دزن گل لرشی غمون دمان داڑا کارنشی چیو میں چنکرم بلد غاڑا غاڑا دل کوما جانن پتے اموخ تکڑم ہو اس رات ویچی غاڑا زن در کوما بریتو نا توکڑ غاڑا واخلا پنا توکڑو بریتو غیگ غیگ نا در کوما بکروشی تا تب خبروشی تور جوڑا واغوندا تا تب خبروشی تور جوڑا واغوندا کلا چی زمان دا مرگا واس پلوٹ بکروشی تا تب خبروشی تور جوڑا واغوندا تا تب خبروشی تور جوڑا واغوندا را سر مکڑا ہو بات پمینا کی وقت سپن کڑی دینا ملچ غر سمر زڑی گی لکا زڑی شملی تروی تروی مزا کوینا
پنزو زامن مور شے ہو سما بمینا پخوانے در سر وینا دبر زویا سخبویا لکا دلل میں گل دے ہسے ہسے ملا وکڑما پرمانتی میں گور کے کیک دے مرم مرم زتا پسے بمرم مرم مرم زتا پسے بمرم امانتی میں گور کے کیک دے مرم مرم زتا پسے بمرم مرم مرم زتا پسے بمرم مڑکے لار دا عاشقے کی دیری دشتی منزلو ندی موائے زڑکیا چی سکون باندے بطیری شی گورا انسپیکر سیب دمرا ظلم مکھوا کتا دا ہر سر دا بدری دا گرفتارے دا پراکے نو ما پا والات کے بندو ساتا زما دا خزا او دا لور کو پریدا او خلاش ماسترا زوام چې زت تا مرکم او ستا دا خزا او دا لور پر بند کم او په بازار کې ګرځوم او تراغه پورې ګرځوم چې دا کمه پورې بدره زما پونج ته نه راغله انسپکټر دیر کمزا ترا تختاری وای پختو خو پختون را تنختاری و دا بغیرت و بغیرتا چوٹا در دے پلار شوی دے دا بدری دے دوینا او خبر پا کلاو گو گنو آورا دوی دی بیارا وستن دا وردی بودن کجا کما پولیس لائن تا بودی پر بندو لیگم نروک شا دا سی دوسان پا پولیس کینو پولیس پا ستا رکیو گی بری دوار کلاو کا آزا ماستر سیب ازا بوری معافی غواړم دا څه ده شناس دا څه ده زه ټیک به مدل بریا ګل خان ته بدری مور خپل ډیر په بیزته باندې تاړي ته بوتلو دا څه معلومې کې دل بریا چې دا هغه ته اوس مرګ اغله ده لکه خدا څخه کچا کار کو راځي را بچي الله کدا کو سسترګا مې رب دې خدای دې خیر کوي دم دزان خیال ساتا دادنا چیتا ٹوک رہ کی لا مالک Oh!
خپل آرام خورا ته خپله خورا مون لرې چې د بدري عزت دې تاڼې ته راوستی وو. تا ته جوړ دا پته نشته چې د بدري اسوس محسوس لا ژوندي دي او تر څو پورې چې د بدري دا اسوس محسوس ژوندي وي د بدري عزت ته څوک په اوچتو سترګو باندې نشکدي. ودې کتل ایس ایس پی صاحب ودې کتل د بدري سترګې دومره غټې شوې چې نن یې د قانون په مخ یم تو کہانی وو تو ګل او په تاڼه کې د انسپکټر صاحب سره کسان یې ووژل. هغه د سر نه دانګلی دي نعمت الله خانه او څوک چې د سر نه ودانګي نو غټ نه غټ سړی د هغه دپاره وژل لکه د مچ په ګوتو کې مروړل دي. زما ومنه دا هغه مور او پلار وای نو بیا به هغه د خپل مور او پلار اخري دیدن ته ضرور راځي. ګډ ویری ګډ نعمت الله خانه ویری ګډ دا دې د کار خبر وکړه. هغه به خپل مور او پلار لا ضرور راځي او کله چې هغه مور او پلار لا راغی نو پوه شه چې دا هغه سر د تنه جدا شو. بېغیرتو ما تنن پتو لگی دا قانون پا وردائی کی تدہ دے شیطان مر گرے. آتو خان چی دم را پتہ در تاو لگی دا نو بیاد تا ہم مو کمی پیدے چی ما تا دا خان نعمت اللہ خان نمیلاوی گی آغا ما تا دے وردائی پا وجہ نمیلاوی زخو ایم چې تم د خان نعمت الله خان سره میلاو شه ډېر مال حال به وګټې. زه د خپل قرض دپاره سر خو ورکولی شم خو د یو څو پیسو دپاره خپل ضمیر نه شم خرڅولی. یو خبره مې په کلاو غوږونو واوره سوټ اډر د بدري شوی دی د هغه د مور او د پلار نه که لږ هم در باندې پوه شم نو قسم په خدای چې دا وردي به دې کفن جوړه کړم. کفن او بادریا دا اسلام را رسیدلې ده چې د شاه زمان د جیل د راتلو په خوشحالۍ کې هغې د نازو ډمې پروګرام کړی دی. نو بیا ملا دې مضبوطه که دلبره نن به شاه زمان په کور کې نه په کور کې شپه کوي.
هغه کسانو تا نعمت الله خان یو بل زوی وجلو او ته چپ یې حالانکه مجرمان ګرفتارول ستا قانوني فرض دی د کوم قانون مازیار چې ستا د پلار غوندې غدار وي هغه قانون ته مې په دواړو لاس سلام دی څه څه ما پلارو د قانون غدار دا زه هېچرې نه منم هېچرې نه نن یا سبا یو ورځ به ومني چې ستا پلار د دې ملک او د قام غدار دی که دا خبرې رښتیا وي آصفه نو زما تا سره وعده ده چې په دې جنګ کې به زه ستا مرسته کوم تا خپل پلار نه چرم نه رښتیا تاره سر قسم د بدري دغه لنډ کور دی جی داسې د بدري د ګرفتارولو دپاره چې تاسو کومه منصوبه جوړه کړې ده هغه منصوبه ډېره زبردسته ده بس د بدري د مور پلار ویشتل دي او بدري ګوتو ته راتلل دي ورسه ټیک پوری چیز جواندیم ستا خونده سل هم خورد راشی تا بدری مور پلار وجل خوصه بیاغ کورتم نشه رسه ده های بی غیرتا یه خو پختون خو کار ده ده پختنانو کو و شادی گزارو کو خفا کیگه ولی دا واخلا دا مخینا ادره گئی نعمت الله خان صاحب زدرت منت کوم زدرت منت کوم پخپو درت پریوزم چې زما ښځه او لور مه وژنه مه وژنه زه د دوی د ژوند خیرات درنه غواړم خیرات درنه غواړم اس اس پی صاحب دا بوډا دا هغه بدري بدماش پلار دی چا شپه د خلکو په غاړه کې د سپي پټ اچوله او نن د هغه پلار زما په خپو کې لکه د سپي پروت دی او غافي چې مالا د ژوند خیرات راکا د ژوند خیرات راکا ولې ویلکم والا نا نعمت الله خان نا دله د ژوند خیرات ورکول زمون بیلات دی د دې مرګ پکار دی د دې مرګ پکار دی زما د مخې دا خوښه غلی شه تا مونږ درته دومره نه مکرامه ښکارو چې زمونږ نیکان دې ووژل او تاسو به زمونږ نه ژوندي لاړ شئ سرونه به وخورئ هلکانو ودې خورو اس اس پي صاحب ودې خورو قسم مې دې وي د بدري په دوستۍ باندې چې سر به وخورو خو ستاسو لار به پرې نه ځو خانه جنازو سره بدای نه ښکاري اس اس پی صاحب زما خیال دی چې زمونږ دا چال هم ناکامه شو ځان ډېر خوږ دی خان بدري ته پته چې زما دیرې ته تلل دي او مرګ به زما میلمه وي بدري ته چې د همزري زړه م ورکې که نه نو هغه بیا هم د مور پلار مخ کتو ته نشي راتلی خو دې کتو نعمت الله خان د بدماشۍ انجام دومره لوی بدماش او د مور پلار په جنازه کې دو ترم نشته راشه هلکه جنازه کې شامل شئ الله اکبر
السلام علیکم ورحمت اللہ، السلام علیکم ورحمت اللہ. Thank you.
شوفك غرزة واه غني جلال لالا ما مافكا ما مافكا ما مافكا غريكا تا مافكا ما هغا سره مافكا ما شاتي زماد فلار پغاركي لکه د سپي پټي اچولې وه او په خپلو پښو کښې لوګړولو دا هغه پلار د چا چې یو یو نک دوه دوه زامن دي سپي غاپه او په زوره زوره غاپه تر څو پورې چې ستا غپار چلېږي تر هغه به ستا سا چلېږي او کله چې ستا غپا بنده شوه نو موږ به پوه شو چې ستا سا بنده شوه